تبیار کوچک نی تبیار پسندی تما دا مسائل نی تبیار دوادر نی پدی باید دبلوس رون بدی اختیار وشته تبیار بچن که دتار کویلنا تبیار دادن اوبو برخنا تبیار دکراچی سکم آمدن رازی تبیار دکراچی سکم سایل نی تبیار سکم دسین جزیری پدی باید دسندیانو او دسین دا حکومت بدی اختیار وشته وسره پښتنو وسره پرو لالا په دې ملک کې او زموږ په داخ سیمه کې د پښتنو څنګه موږ منډه خوندې دي د دوی لپاره برابر برخه وشته کاغه پښتانه کوک پښتانه کوک دي کاغه اسلامي کوک دي کاغه دې عین دې د دوی ته کوم کوک ور کړی دي او کاغه هغه انساني کوک دي باید چې دوی ته دا ورکول شي رو مشر محمود خان اسیفی و خبر آغا روز بکلم سیموش با دبدلی خبری نکو داخل از پیو مانا با نتایید کو اما مور با دبدلی خبری هر اتیم کو سیموش اخبر زن و نظمو مشر و ایسی خانشید شهید سو ما تا دشمنانم معلوم خو ما هغه پرېښود ما خپل دا لشکر سره منظمه کولی بیا به چې دا لشکر منظمه کوي بیا به د بدلې خبره کوله نو د هغسې که زه دا خبره وکړمه موږ بدله اخو خو موږ یې هغه ټایم اخو چې موږ سره منظمه شو موږ پښتونخوا ملي او پارټۍ سره منظمه شو موږ منظمه کړو بلګونه د دې پارټۍ زور او توان په دا یو شي باندې ثابته کړي یو وخت د رحیم صاحب دلچار کړی و چې ته پښتونستان غواړې که یو منظمه پښتونخوا ملي او پارټۍ غواړې نو ته ویلې زه یو منظمه پښتونخوا ملي او پارټۍ غواړم دا پارټۍ ما ته پښتونستان هم راکوي دا پارټۍ ما ته هغه عزت او احترام هم راګټلی شي چې کوم یو د بکاباوکار یو قام دی ملګرو لالا په کوټي نسله باندې دا ارمانونه یوړو دته دا ارمان وي چې موږ پښتانه افغانان باید د خپل ژبه نه کړو ویره باید دسې خپل کلتور نه کړو ویر باید دسې خپل وطن نه کړو ویر موږ باید دسې د خپل تعمیر تاکامي تاریخ یو تاریخ یو حصه شو موږ خپل وطن خوا بده کړو موږ دا نه کو ویل چې زموږ بچان را شهیدان کړل موږ بچان را یتیمان کړل زموږ منډې را کونډې کړلې زموږ منډې را بورې کړلې موږ به دا څنګه یېرو موږ به خپل ملي حاکمیت موږ به خپل وطن باندې خپل اختیار ملي او سیاسي جدوجهد کې برخه واخلو هغه چیغې هغه ویر هغه ماتم هغه تورې شپې څنګه ویرې کړو هغه په ګولۍ باندې ویشتلي بدنونه هغه په بمونه باندې الوزلي بدنونه هغه په دار راځړولي بدنونه هغه موږ څنګه ویر کړو ملګرو لالا به دا ویلې دا باید چې زموږ ارمان دی پښتانه افغانان باید چې په خپل ملک کې یا په دا وطن کې شکم ګټه د پښتانه کوم ګټه ده دا خپل د ځان ګټه وشمرو دا خپل د کور ګټه وګڼو بیا به موږ د دا شل ځان ازادولی شو پنجابیا سا څه خیال دی ته به په ما دا شان ویرې نه بکې په ما ویر تا ځان مې نه کې په را ویر یو هغه وخت هم وي سلام اقبال د پاکستان د خوبم نو ول دغی خان شیر ابو سمن خان اسگزی په نو نسوا ورس کی د خپل بچا استقبال د چمن سټیشن نه تللیو موږ هغه چمن صاحب ته کلا چې موږ د خپل افغانانو سر ولیاړو او نن محمود خان په سربرای کی لدی سټیج زه موږ د پیغام خپل افغانانو ورو ته ورکو چې موږ نن د تری سر ولیاړو نن موږ دې دا امر غواړو.
په اجازه باندې زه یو څو نارې کول غواړم، تاسو به د دې نارې جواب راکواسئ. دا موږ د یووالي نارې دي، دا موږ د افغانیت نارې دي، دا موږ د امن نارې دي. نارې تکبیر، نارې تکبیر، نارې تکبیر. ملګرو خبره دا شی ده چې داسې کم ظلم وشي هغه د موږ سره نسو به، داسې کم اصله واسي هغه به موږ نسو استعمال، داسې کم ملک وشي هغه زموږ خلاف نه ودرېدی. نیز موږ علما اکرامې نه کو، نیز موږ ډاکترانې نه کو، نیز موږ وکیلانې نه کو، نیز موږ کاروباریانې نه کو، نیز موږ عام محنتکش پښتانه دی نه کو، نیز موږ مندې نه کې، نیز موږ خوندې نه کې، نیز موږ بچانې نه کو. تر دې ولا زیات څوک به دا سره کوي. دوی دا خبره کوي چې شهید عبیدالله کاسه د پیسو لپاره غلا کړی و. زه دا زه دا سوال کوم د دې ریاست نه، ته خو ځان نه شې چلولی، ته خو بل په بل باندې کچکول ګرځې، ته دا ترهګران څنګه ساتې، ته دا افغانان دښمنان څنګه ساتې، ته دا جاسوسان څنګه ساتې. درنو وروڼو، په دا یو شي به سر خلاصو، چې موږ به سره یو کوژو او یووالی به کامیه جنډه باندې به موږ سره یو متفقه کوژو. دا کامیه جنډه به پښتونخوا ملي پارټۍ چې کومه جرګه مشر محمود خان په کونډه کې راغوښتې ده، په دې کې به پرېکړه کوي. ټول پښتانه مشران، ټول د پښتانه مشران چې کوم پارټیانې دي پښتنو هغه هغه به سره یو ځای کوژي او بیا دا پرېکړه به کوي چې زیاتر به موږ د پښتانه پر کام باندې سودا نه کوو. د هر چا خپله جنډۍ د هر پارټۍ ده چېر ته کوو، بیا به د یووالي مظاهره کوو موږ. او دغسې زه خپل بلوڅان وروڼو ته وایمه، زه سندیانو ته وایمه، زه سراکیانو ته وایمه چې خپله کامیه جنډه جوړه کړاسې، یووالی ښکاره کړي، د دې جابر د دې پنجابي خلاف یو جنډه جوړه کړاسې، سره متفقه کړاسې، موږ سره وجنګه کړاسې. او بیا دا ټول محکومه چې کوم خل دي، دا ټول محکوم وطن ته سره راټول شي، د دې جابر خلاف ده، بیا یو محکومه جنډه جوړه کړي، او بیا د ده په سترګو کې د سور ګوتې ورکړي چې زیاته ده نه منمه. ملګرو د دې ساتو د دې کتلو غارت د وجې نن به پاټا کې پیټیم را پرته سوی دي. د پیټیم مطالبې څه دي؟ پیټیم پښتانه ته ژوند غواړي، روزګار غواړي، امن غواړي، تعلیم غواړي، دی پر دا وجې نه لګي. دا دې وزیر څه ګناه ولا څه ګناه ده؟ کومه داسې غیر عیني خبره کړې ده؟ کومه داسې د غداري خبره کړې ده؟ نه مزه دا یوه خبره برملا درته وکړمه. په پاکستان کې که د پاکستان د خپلې ادارې له خوا زه یو سرټیفایډ غدار دی، هغه جنرل پرویز مشرف دی، پنجابۍ دی، فوجي دی، غدار هم ته یې. او ستا په دا وطن کې په پنجاب کې هر ورځ ته پر یو بل باندې د غستاخي کیسونه هم کوې، نو مطلب دا دی چې په افغانستان کې کفر نشته، په پاکستان کې اسلام نشته. ملګرو د وخت کمی ده، د ټولو اخیر کې زه د ټولو ورځ بالخصوص د بلوڅانو، د سندیانو، د سراکیانو، د هزارګانو ډېر کور ودانۍ کومه چې دوی د لالا په شهادت په سلسله کې په جنازه کې او بیا زه کراچۍ ته تر کوټې پورې چې کوم استقبال زموږ بلوڅانو مړو وکړی، بیا د هغې بعد چې کوم دوی د پښتانه افغانانو د ټولو محکومو قومونو مګر شمیر باندې څوک وای دیار لس لکه دي، څوک وای پنځه لس لکه کسان دي، شرکت وکړي
د مکرونو انسانانو چې هغه په پاکستان کې دي که په افغانستان کې دي که په نورو ملکونو کې دي هغه د موږ سره شرکت وکړی د هغه چې ټولې سیاسي پارټیان دي که هغه پیملن دی که هغه پیپلز پارټي ده که هغه جمعیت علما اسلام دی که هغه جماعت اسلامي ده که هغه د بلوڅانو چې کوم نماینده پارټیانې دي بی این پي ده نیشنل پارټي ده جمهوري وطن پارټي ده او دغسې چې بیا کوم د پښتونخوا ملي پارټي کارکنان چې کوم همت او جرأت وکړي او بیا چې په دکم د جلسو په تاریخي جلسو کې چې دوی کوم ګڼ شمېر دوی شرکت وکړي دا ابتدایي نټان و د لاکایي نټان و د ټولې زیلو د ډېر پر ودانۍ کوم او د ټولو ولسانو زه د پارټي له طرفه زه د مشر محمود خان اڅکزي له طرفه زه د خپل کورنۍ له طرفه زه د دې ټولو شکریا ادا کوم. ډېره مننه. ډېره مننه.